الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم کتونکو او اوریدونکو. زه ماښام خټک په ماښام ویوز او نیوز کې ستاسو په درانه خدمت کې حاضر یم د یو نوي په دې پروګرام کې د یو بل نوي کتاب د پیژندګلو او د تفسیرې سره. او نن چې موږ کوم کتاب د تفسیرې او د پیژندګلو دپاره غوره کړی دی هغه دستارنامه ده د ستر خوشحال. او د دې کتاب تحقیق سمونه او حاشیې پروفیسر ډاکټر یار محمد مغموم خټک صاحب کړي دي. او دا کتاب په اول ځل په کال 2015 کې چاپ شوی دی. شمیره یې 1500 ده. او کمپوزنګ یې ارشاد خان پښتو اکیډمي پېښور کړی دی او درک یونیورسټي بک ایجنسي خیبر بازار پېښور. او دلته په کراچۍ کې تاسو د اباسین کتابونه پلورنځي نه هم حاصلولی شئ، ترلاسه کولی شئ. تړون یې د مرحوم محمد عبدالشکور چې هغه یې د خپل وخت د عجایبګر محتمم و او د مرحوم عبدالخلیق صاحب په نومونو باندې د دې تړون شوی دی. دا یو ډېر مهم کتاب دی. دې کې سیاست هم شته، دې کې اخلاقیات هم دي، دې کې معاشرت هم دی، په دې کې بصیرت هم دی، په دې کې عمرانیات دي، په دې کې نفسیات دي، په دې کې سیاسیات دي، په دې کې معاشیات دي. دا په دنیا کې درې ډېر غوره کتابونه دي په سیاست باندې چې په هغې کې یو د میکیاولي نن سبا په یونیورسټۍ کې خصوصا په ماسټر سیاسیات کې پړاویږي. دی پرنس د میکیاولي او ارتشاستر چې کوم دی د چانکیا د هغه کتاب. نو او دا دغو کتابونو سره دریم چې کوم موږ درې کتابونه غوره کوو نو هغه دستارنامه دی. خو د بده مرغه چونکې دا په پښتو کې د حالانکې دا په انګریزي کې هم ترجمه شوی دی، په اردو کې هم. خو که زه د نور ځایونو نه خو ګیله نه کوم، خو کم از کم زمونږ د پښتنو چې کومې ایریې دي په هغې کې یونیورسټۍ دي نو کم از کم که په پښتو کې نه نو په اردو کې خو ترجمه شوی دی، په انګریزي کې. دا د سیاست چې کوم د سیاست ماسټر چې څوک په سیاسیاتو کې کوي نو په کار دی چې په هغې کې دا شامل وي. ولې چې که د میکیاولي والا دی نو هغه کومه هغه هم په خپله ژبه کې لیکلي وي، هغې نه پس انګریزۍ ته راغلی، بیا اردو ته د هغې ترجمې هلته شایع کېږي. داسې د ارتشاستر والا هم په هغه وخت کې لیکلی شوی دی، بیا د هغې ترجمې شوي دي. او دا کتاب زه چې نن تاسو سره څېړم په دې باندې خبره کوو نو د دې چې کومه تحقیقي سریزه ده هغه په ډېر زیار، په ډېر کړاو او په ډېر مهارت سره ډاکټر یار محمد مغموم لیکلې ده. زه به د هغې نه تاسو ته اقتباسات وړاندې کوم او ورسره به زه چې په دې کې کوم 2 باب دي. اول باب 20 هنرونه دي د سیاست د دستار د سړي او 20 خصلتونه دي، هغه به هم یو په یو تاسو سره شریکوم. خو اول راځو چې مونږ خپلې خبرې چې کوم ډاکټر یار محمد مغموم صاحب کړي دي او په دې یو تحقیقي سریزه لیکلې ده د هغې اقتباسات تاسو ته وړاندې کوم چې په دې کتاب کې هغې په کوم انداز کتلی دی. او بیا به زه تاسو سره ډایرکټ هغه خصلتونه او هنرونه هم ډسکس کوم، تاسو سره به زیر بحث راولم. نو په خپلو خبرو کې ډاکټر یار محمد مغموم صاحب اول لیکي چې دستارنامه د اهمیت ګڼ اړخونه لرونکی د خوشحال بابا نثري کتاب دی. د دې د کلمي نسخې په آخري صفحه لیکلی شوي د خوشحال بابا د قطعې د آخري مصرې وایم دا بس دی محنت د بلتانه، وایم دا بس دی محنت د بلتانه، نه د ابجد په حساب د اندازې لګولو په مطابق دا کتاب په کال 1906 هجري کې لیکلی شوی دی. کتاب هغه وخت لیکلی شوی دی کله چې خوشحال بابا د مغولي حکمران اورنګزیب عالمګیر د لاسه د هند پر تنبور نومې کلا کې مقید و. وړاندې هغې لیکي چې په صفحه 211 او 12 او بیا په 122 په صفو
چې کوم خبرې د هغو د خبرو نه داسې ثابتېږي چې د تنبور په کوټ کې خوشحال بابا د ژوند د بنیادي سهولتونو ځنې محروم و. دا هم د شکر مقام دی چې قلم یې ورسره پرېښی و، ګینې نن به دا د قدر وړ کتاب نه و تحریر شوی. د بنیادي سهولتونو د عدم موجودګۍ باوجود چې د کتاب مصنف موږ ته کوم معلومات راکړي دي هغه د خوشحال بابا د نبوغ دپاره کافي دي. د دستارنامې مندرجات د علم، فکر، تاریخ، ادب، سیاست، ثقافت، قومیت او تحقیق په میدان کې د قدر وړ معلومات بخونکي او د لوستونکو په معلوماتو کې بې انتها اضافه کوونکي دي. د مشرۍ دپاره چې کوم 20 هنرونه او 20 خصلتونه په ګوته کړی شوي دي او د دغو هنرونو او خصلتونو په سند او وضاحت کې چې کوم قرآني آیتونه، د رسول پاک صلی الله علیه و آله وسلم حدیثونه، د فارسی او پښتو شعرونه، د پخوانو بادشاهانو حکایتونه او تاریخي روایات او مقولې راوړل شوي دي، دا ټول په داسې طرز بیان شوي دي چې د کتاب ارزښت پرې سیوا شوی دی. دغه شعرونه، روایات، حکایات او مقولې وغیره چې له کومو کتابونو راخیستي دي د دغو کتابونو نومونه هم ورکړي دي. د فارسی او عربۍ د دغو کتابونو نه د مثال په تور د یو څو کتابونو نومونه دا دي: د نورالدین عبدالرحمن جامی کتاب نفحات الانس، دا کتاب د تصوف، اخلاق او ایمان په موضوع دی. هم د دغه لیکونکي د فارسی د نظم کتاب سلسله الذهب، د تاریخ په موضوع د میر اخوند د فارسی تالیف روضة الصفا، د عبدالحق بن سیف الدین د فارسی کتاب معارج النبوه، دا کتاب د سیرت النبی په موضوع لیکلی دی. د تاریخ په موضوع د مولانا شرف الدین علي د فارسی تالیف ظفرنامه، د اخلاقیاتو په موضوع د نصیر الدین محمد بن محمد الحس الطوسی کتاب اخلاق ناصری او شاهنامه فردوسی وغیره. د کتابونو نه علاوه خوشحال بابا د خپلو استادانو عبدالحکیم سیالکوټي او شاه اویس صدیقي ملتانی او د دینی او دنیوي علومو نورو لویو عالمانو، فقیهانو، فلسفیانو، استادانو، شاعرانو، بادشاهانو، مورخانو او د هغو کسانو نومونه راوړي دي چې د فن او هنر او تاریخي کردار او مړانې په میدان کې لوی نومونه پیدا کړي. دې مثال نمونه پیدا کړي دي، مثلا اودسز، یعقوب لیث، حضرت دانیال، پیغمبر علیہ السلام، مانی، قیصر، قیبات، افلاطون، ارسطو، بهرامگور، هوشنگ، کیومرس، بوزر، جمهر، فریدون، سلطان سنجر، افراسیاب، حسن مهمندی، بخت نصر، مولانا روم او امام غزالی وغیره. د یاد شویو کتابونو او شخصیتونو نه علاوه د خپل لیک د سند دپاره د نورو ډیرو کتابونو او کسانو ذکر کړی دی. دغه ذکر نه صرف د خوشحال بابا د ډیرې وسیع مطالعې څرګندونه کوي بلکې دا حقیقت هم په ګوته کوي چې د ژوند په نورو میدانونو کې هر کار ته د مضبوطو بنیادونو لټولو په شان په علمي میدان کې هم د خپلې خبرې لپاره قوي او مضبوط دلیل پیدا کول د خوشحال بابا یو امتیازي خصوصیت دی. کوم کتابونه او شخصیتونه چې هغه یاد کړي دي هغه په څه داسې شکل کې د هغو هنرونو او خصلتونو سره تعلق لري چې خوشحال بابا په دستارنامه کې په ګوته کړي دي. بیا ډاکټر مغموم صاحب مخکې لیکي خوشحال بابا د دستارنامې په سر کې د خپل کتاب د لیکلو یو بل غرض دا خیالی دی باعث د دې تصنیفو دا بیت چې دستار تړي هزار دي د دستار سړي په شمار دي. گویا دستارنامه د دغه پورتني شعر شرح ده. دستار د پښتون ثقافت مطابق د مشرۍ علامت دی. خوشحال خان خټک د مشرۍ د دې علامت برقرار ساتلو دپاره قابلیت، لیاقت، استعداد او ځینې نور عادتونه او هنرونه ضرور ګڼي. هغه نه صرف د دستار پښتني کړه وړه
په ګوته کړي دي بلکې د قرآن او سنت رسول پاک صلی الله علیه وسلم په رڼا کې د دې شرعي حیثیت ښکاره کړی دی. دستارنامه محض د غم غلطولو یو دستاویز نه بلکې په سیاسي، ثقافتي، تاریخي، قومي او علمي میدان کې د پښتنو د لارښودنې دپاره یو بې بدله مکتوب دی. په تیره دا یو سیاسي کتاب دی. مرام یې دا دی چې پښتانه په ذهني طور تربیت عمومي او د هغه وخت د حالاتو مطابق په راتلونکي ژوند کې د قومي مشرۍ او سیاسي لیډرشپ دپاره په شعوري توګه آماده شي. مغموم صاحب مخکې لیکي چې کوم هنرونه او خصلتونه چې خوشحال بابا د مشرۍ دپاره ضروري ګڼي دا ټول په یو کس کې پیدا کول ممکن نه دي. دا خو هغه د یو آیډیل مشر یوه تصوراتي نقشه راښکلې ده. دا ډېره مهمه خبره ده. او خوشحال بابا په ظاهره بادشاهانو او د هغوی وزیرانو او امیرانو ته مخاطب دی. دا ځکه چې بادشاهان، حاکمان او امیران په ولسي ژوند کې هم اهم کسان دي. د دوی هر کردار او عمل د ولس دپاره یوه نمونه وي. د هغوی د هر قسم صفاتو پرتو په معاشره پرېوځي. که هغوی کې اعلی هنرونه او خصلتونه موجود وي نو ولس به هم د هغوی په پیروۍ کې په دغه هنرونو او خویونو منزلی کیږي. که څه هم دا کتاب تقریبا 3.5 کاله هغه وخت دی چې کله لیکلی، کم از کم دا کتاب چې دی دا نن سبا موږ دا ویلی شو چې د پاسه 400 کاله مخکې لیکلی شوی دی، خو دا د هر دور او د هر مذهب او ملت پیروکارانو دپاره یو هدایتنامه ده. د داستانامې اسلوب دې طرف ته دا خو موږ په موضوع باندې خبره راغله، خو اوس دې اسلوب ته راځو چې دې اسلوب څنګه دی. نو د دستارامي اسلوب او انداز عالمانه او فلسفیانه ده. دا کتاب یوه مقدمه، 2 بابونه او یو خاتمه لري. په مقدمه کې د دستار اهمیت په ګوته کړی شوی دی. په وړومبي باب کې 20 هنرونه او په دویم باب کې 20 خصلتونه بیان شوي دي او په خاتمه کې د ناپوهۍ او حماقت علامتونه خیالی شوي دي. که تاسو خیال وي موږ په سکول کې مې د حماقت چې یو هغه سړی احمق بللی بویه چې لهر بربند بلان بی پسندونو، داس قسم ته هغوی چې کوم دي یا هغه سړی احمق بللی بویه چې وکړه که د خوشحال په دې لفظونو. نو هغوی دغه شانته دا چې کوم حماقت علامتونو ښیلي دي. نو د دې برخه ده لکه څنګه چې د موضوع د نقطه نظره دستارنامه یو قابل قدر تصنیف دی. دغه شان د هیئت له لحاظ هم دې کتاب ته ډېر اهمیت حاصل دی. لکه چې خوشحال بابا د خپل کتاب په ابتدایي پاڼو کې لیکلي دي چې یوه معجزه رساله پښتو انشا کړم چې عبادت روان وي، قریب الفهم وي. صفحه نمبر 1-2 هغه د روزمره عوامي وینا او محاورې سره سم د روان او ساده نثر لیکلو شعوري کوشش کړی دی. اگر که بې انتها ګران ټکي استعمال کړي دي، خو د خیر البیان او مخزن الاسلام په شانې د مسجع او مرصع نثر استعمال نه دی کړی. د خوشحال بابا نه مخکې د پښتو څه مستند لیک دود نه و، د نثر څه خاص اسلوب نه و. هغه پښتو نثر د قافیې، سجع او ترسي نه ازاده کړه. هغه په خپلو شعرونو کې د درویزه او پیروخان نثر غندلی دی او د دوی نثر ته یې مجهول بیان ویلی دی. د دستارنامې جملې لنډې، مرتبې او د مطلب نه ډکې دي. هیڅ تصنع او تکلف پکې په نظر نه راځي. خوشحال بابا د دستارنامې په شکل کې د ژوند سره تړلي موضوعات بیان کړل. د دستارنامې ناول نثر تر مذهبي بحثونو پورې محدود و. پیروخان خیر البیان د قرآن پاک د سوره رحمان په رنګ کې د لیکلو یو نوی طرز پیدا کړو، خو دا د هغه خپل وضع کړی طرز او اسلوب نه بلکې د سوره رحمان نه اخذ شوی اسلوب و. د هغه په پیروۍ کې ځینې نورو لیکونکو هم دغه اسلوب اختیار کړو. خوشحال بابا په خپلو لیکنو کې صرف د مخزن او خیر البیان ذکر کوي او ځکه داسې ښکاري چې د خوشحال بابا ناول د دغو دواړو کتابونو نه بغیر د پښتو څخه خاص قابل ذکر کتاب نه و، ګینې هغه به یې ضرور ذکر کړی او چې دا ثابته شوه چې د دغو دواړو کتابونو
د پښتو نثر کړی د جدید نثر سره نه نښلي، نو دا موږ په یقین سره ویلی شو چې د پښتو د جدید نثر باندې خوشحال بابا دی. د خوشحال بابا د نثر او د مخزن او خیر البیان د نثر ترمنځ موده کې زموږ تر نظره د پښتو نثر قابل ذکر نمونې نه تیریږي. هر کله چې د مخزن او خیر البیان نثر تر مذهبي موضوعاتو محدود دی، نو موږ د تردید د ویرې بغیر ویلی شو چې د دستارنامې په شکل کې په پښتو کې د علمي، فلسفیانه او مفکرانه مضامینو لیکلو توان هم خوشحال بابا پیدا کړو او دا یې ثابته کړه چې پښتو نثر په خپله لمن کې هر قسم مضمونونه ځایولی شي. لکه څنګه چې د نثر په سلسله کې خوشحال بابا خپل اسلوب پیدا کړ او د چا پیروي ونه کړه، دغه شانې د پښتو لیک دود، رسم الخط او املا په سلسله کې هم د بایزید روخان پیروي ضروري ونه ګڼله. د خوشحال بابا وضع کړی شوی رسم الخط تر ډېرې مودې د هغه په کورنۍ کې وچلېدو او ځکه دغه رسم الخط زموږ د دور ځینې لیکونکو د خټکو د کورنۍ لیک دود په نامه یاد کړه او ځینې لیکونکو ورته د روحانیانو او جدید لیک دود ترمنځ د برزخ نوم ورکړو. دا لیک دود په ډېرو څیزونو کې د روحانیانو د رسم الخط او جدید لیک دود نه مختلف دی. وړاندې زه یو دوه خبرې په دې دا بس ختمېدو والا دی او دا ختمو په دې څیزونو چې کال 1980 کې ښاغلي خاطر غزنوي او حاجي پردل خان خټک د پښتو اکاډمۍ لخوا د دستارنامې اردو ترجمه شایع کړې شوې ده. دا شو او بیا دستارنامه د هغې کلمې نسخې نه چاپ شوې ده چې د ګنبټ د خان بهادر محمد رفیق خان ملکیتو، د هغوی په اجازه دستارنامه د جهانګیري د خان محمد اعظم خان او د تور ډیري د خان محمد سجول خان په مالي مرسته شایع شوې ده. او د دغې نسخې په اخري صفحه دا وضاحت شوی دی چې دا نسخه په کال 1919 هجري کې د جمادی الثاني د میاشت په 15مه نیټه د خوشحال خان د مسیح خان محمد افضل خان خټک په وینا عبدالحلیم نومي کاتب دوباره سر ته رسولې ده. دا یو تحقیقي سریزه وه چې دا ډاکټر محموم صاحب په دې لیکلې ده. اوس موږ د دې هغه خصلتونو ته دا دوه بابونه دي، په دوه بابونو باندې اول باب کې مشتمل په 20 هنره، دویم باب خصلتونه دي او موږ اوس راځو اول هنر ته، هنرونو ته راځو د ځان پیژندنه. اول هنر چې کوم دی د بادشاه شهزاده دپاره هغه چې کوم دی یا د دستار د سړي دپاره ځان پیژندنه ده او د هغې نه پسته چې کوم دویم هنر دی د علم چې کسب او کمال باله شي یعنی ګڼلی شي. هغه علم او یا کسب چې کوم دی دا علم په لغت کې زده کولو ته وایي. هر څه چې اوس په اصطلاح کې تحصیل د علم عربي فارسي وغیره چې شهرت د 14 علومو لري، نو دی چې کوم دی دویم هنر دا ګڼي. او دریم هنر چې کوم دی خوشحال خټک په دستارنامه کې هغه د خط چې داخل د کسب کمال دی. دی تاسې وضاحت کوي چې علم او خط سره لازم و ملزوم دي. علم په مثال ویشي دی، خط یې لکه کمند چې ویشي پرې قید شي. دا هومره کتابونه به نه وو که خط نه وی په حساب په کتاب په سیاق به څوک پوهېدل که خط نه وی. د جهان کار سره ټول په خط دی، لوی هنر دی. منزلت مرتبت یې هم ډېر دی. قدر و قیمت یې تر حساب تیر دی. که یې دولتمند زده کا زیب و زینت دی، که یې درویش زده کا د درویش دولت دی. د دې نه پسته چې کوم دی څلورم هنر ستر خوشحال ګڼي هغه دا د شعر د نظم چې دا هم هغې هنر ګڼي او چې دا د شعر او د هنر هغه به چې کوم صلاحیت هم په شهزاده د دستار په سړي کې موجود وي. او پنځم هنر چې دی تیراندازي، دا به هم په هغې کې موجوده وي. تیراندازي موږ نن سبا په نوي شکل کې اخیستلی شو. چې کوم تیراندازي ده دا موږ په نوي انداز کې اخیستلی شو چې نوې کومې جدیدې ټکنالوژي دي هغه موږ په دغه انداز کې راوستلی شو. لکه څنګه په دا تیراندازي چې کومه ده دا د فرست وار جنریشن سره تعلق لري. نن سبا دوی چې 5 وار جنریشن 5th وار جنریشن خبرې کېږي، نو تیراندازي ته موږ په 5th وار جنریشن کې څه په کم نظر ګورو هغه تاسو خپل اندازه لګولی شئ چې نن سبا د دې متبادل ټکنالوژي څه شی کېدی شي.
او ډېره واضحه. دغه شانته شپږم هنر د آببازۍ دی، یعنې نن سبا چې کوم نیوي ګورو په هغې کې چې کومه ټکنالوژي هغه دې ته هغه کس چې هغه ته دا کسب هم ورځي چې هغه ته د آببازۍ د چا چل زده وي. دغه شانته اووم هنر د اسب تازی دی چې هغه ته اسب سورلی ورځي. نن جدید دور کې چې کوم دی په ففت وار جنریشن په دې دور کې چې کوم دی اسب سازي څه شی دی په کم څیزونو باندې هغه زده کړه پکار ده چې هغه دا څیزونه استعمالولی شي یا چلولی شي. دغه شانته اتم هنر د ښکار چې حلال کسب دی. نو ښکار ته هم په سیاسي انداز هم کتلی شو، په معاشي لحاظ هم کتلی شو چې ښکار په کم انداز کې دی شي. دغه شانته زموږ سره نهم هنر چې دی هغه شجاعت دی، د لیري ده. او دغه شانته پکار دی چې شهزاده یا دستار سړي کې شجاعت وي، د لیري وي. دغه شانته زموږ سره چې کوم په دې کې یو لسم هنر دی، لسم هنر چې کوم دی هغه دی سخاوت ورکول او پخول. دا ډېر مهم دی، دا د شهزاده یا د دستار سړي لپاره. معاشرت د ازدواج چې کوم دی دا د یو لسم دا چې کوم دی یو لسم او دولسم چې کوم دی د ازدواج د معاشرت دی. او د هغې نه پس چې کوم دی زموږ سره دیارلسم چې کوم دی مونږ دې ته راځو. د ولنې چې کوم هغه دواړه یو لسم او دولسم چې کوم دی د اولاد تربیت دی. او دیارلسم چې کوم دی هغه زموږ سره په دې کې کوم هنر دی هغه دیارلسم دی تادیب د خدم د تواضع لوحق. دا چې کوم دی دا اول تربیت د مریونو دا چې کوم دی څنګه قسم ته چې کوم ستا تابع خلک دي، کم اقلیتونه چې کوم دي، کم هغه خلک دي چې تا تابع دي هغو سره به ته کم قسم ته هغه ساتي یا هغو تادیب کم دي، د هغو دپاره کم قسم ته قوانین دي، هغو دپاره کم څیزونه چې کوم دي هغه مونږ هغه وضع کړی کیدی شي. دغه شانته څوارلسم هنر دی د اسباب د معیشت. دا ډېر مهم دی، دا زه تاسو سره ډسکس کول ضرور غواړم. د درې څیزونه دي: ماکولات، ملبوسات، مسکنات. دا اوس وګورئ دا زموږ په دسیاست کې روټي کپڑا مکان چې وایي. نو ماکولات چې کوم دي هغه د خوراک، ملبوسات پوشاک، او دریم چې کوم دی اوتاک. دا درې توکه چې دي دا پکار دي چې هغه په دې څیزونو یعنې دا به هغه ولس ته ورکوي. دا هنر به د هغه زده وي چې هغه به خوراک، پوشاک، اوتاک، ماکولات، ملبوسات، مسکنات چې کوم دي دا به هغو ته ورکوي. نو دا څومره غټه خبره چې 400 کاله مخکې هغې د روټي کپړه مکان خبره کړې ده. هغه موږ نن دلته کې وړاندې کوو. دغه شانته 15 هنر چې دی د زراعت یعنې د دهقانۍ دی. او 14 هنر چې دی د سوداګرۍ د تجارت دی چې نن سبا په دواړو باندې په زراعت او زموږ په سوداګرۍ نن سبا ټوله دنیا چې کوم دا په دې چیزونو چلیږي، ایکسپورټ امپورټ، دا ټول چیزونه ډېر اهم دي. اوولسم هنر چې د تحقیق د نثر دی. دغه شانته 18 هنر د علم موسیقۍ دی. او دغه شانته 19 هنر د شطرنج د لوبې دی. او دا ډېره مهمه خبره ده، ولې چې شطرنج لوبه ده د بادشاهانو لوبه ده. او په دې کې دی خوشحال بابا ډېره مهمه خبره کوي چې یو چې دا وایي چې څوک شطرنج لوبه کوي که نه نو هغې هر څومره وایي که سړی غمناک وي چې د حریف سره په شطرنج کې د منصوبو په فکر کې وي هسې مستغرق لاړ شي چې خبر هم نه وي لکه اوده یا مراقبه هسې حال لري. بل دا چې د جنگ دقیقې منصوبې په شطرنج کې زده کېږي. غرض چې دا هنر د اختلاط دی، یعنې دې کې منصوبه بندي کېږي. د شطرنج دپاره ځکه مهم ګڼلی شطرنج. شلم هنر چې کوم دی د نقاشۍ د تصویر دی. او اوس چې کوم دی مونږ هغه خصلتونو ته راځو. خصلتونه چې کوم دي اول خصلت دا دی چې به مشاورت کوي، دا ډېر مهم کار دی. او دویم چې کوم دی دا عزم دی، ارادې باندې په اراده به پوخ وي. دریم چې دی خاموشي، شیخ فریده خوله پټه بهتري ده. او خاموشي چې کوم دی دا په خپله چې کوم دی ډېر غټ حکمت دی. څلورم خصلت چې دی د راستۍ دی. او پنځم خصلت د شرم و حیا دی. او شپږم خصلت د خلقت دی. اووم خصلت د مروت دی. اتم خصلت د عفو او د کرم دی. او انم چې کوم دی د تمیز دی. لسم خصلت د عدل او د انصاف دی.
دغه شان ته چې کوم 11 خصله ده د توکل ده، او چې کوم 12 خصله ده د تربیت او شرم د خپل نوازش ده، 14 خصله د خوف درجه ده، او 14 خصله د انتظام ده، او 15 خصله د همت ده، او 14 د حلم ده، او یعنی حلیم بوي، او 15 خصله د غیرت ده، 13 د احتیاط ده، او دا چې کوم دي، او شلم چې دی د استغفار دی. دا خصلتونه دا دستارنامه دا چونکې ما تاسو سره دا ډېر مهم کتاب دی چې دا لولي به ډېر ټیم تېرېږي، نو ما په دې څو منټو کې چې کوم دی دستارنامې دا تعارف پېژندګلو په صورت کې ورته تفصیل تاسو ته وړاندې کړه. امید دی چې زه به تر څه حده پورې ما به خپله خبره تاسو ته رسولې وي. زه اوس بلې برخې ته راځم په منډه منډه چې کوم کتابونه ما ته پېژندګلو ته رارسېدلي د هغو پېژندګلي در سره وکړم. دا د آینې خاکي دی زموږ د ګران مشر اعجاز خټک صاحب، دا د خاکو آینې د خاکو کتاب دی، او دې کې چې کومې خاکې شاملې دي سلیم راز صاحب، ډاکټر اقبال فنا، سعادت سهار، عدنان بخاري، الیاس ټلوال، عبدالله ظهیر، سلطان فریدي، ریاض ناشاد صدیقی، عبدالستار عاجز، فضل رحیم بنگش، ملنګ جان شادیوال، رومان ګل، سید معصوم شاه معصوم. دا کسان چې کوم دي په دوه باندې خاکې لیکلي شوي دي. دا کتاب ما ته هغوی رالیږلی و، زه یې مننه کوم. دغه شان ته بل کتاب زموږ د درانه مشر چې کوم دی هغه دی تږي څاڅکي رحیم خان مجرو صاحب دی. زه یې ډېر مننه کوم، ډېره مننه کوم چې هغوی ما ته د دواړو مشرانو د کوهاټ نه دا کتابونه ما ته رالیږلي دي. دا شعري مجموعه ده تږي څاڅکي رحیم خان مجرو. دا ضرور تاسو دا هم در سره ولولئ دا دواړه کتابونه. زه مننه کوم د دې کتابونو ما تاسو سره، چونکې دا وعده ده چې یو تفسیر وړاندې کوم، او چې کوم کتابونه ما ته راځي د هغو به زه هم ستاسو پېژندګلو په خپله ویډیو کې کوم. نو نن دپاره دومره به کافي وي. زه به ستاسو نه اجازه غواړم، خو په تلو تلو کې به تاسو ته ووایم چې که تاسو زما چینل کې نوي یې، زما ویډیو د نوي ګورئ، نو ضرور سبسکرایب کړئ، او که تاسو سبسکرایب کړي نو مننه، او ضرور تاسو چې کومه ټالی ده بیل ایکن دی هغې باندې تاسو کټه ګوته پریس کړئ، فشار پرې راولئ چې تاسو ته زما ویډیوګانې په اسانۍ سره رسي. نو زه به درنه په دغه ځای اجازه وغواړم تر روان پروګرام پورې. د خدای په امان.